वाह वाह, दुमरा सहार वक्ती नन्सिंगा। دا تاسو ماته ستانه کول پکار دي چې ته دلته دونه سهار وختي سکه زه خو روز انا دلته ولي سره ورزش کوم ها ښکار نه چې هغه نن پاس پروند ډېر ستړی کړی و، پرون زه ستا د وجه کې راشم مینی ما سوک نشی لاندې کولې ډېره تیزه منډه ده زما بیگا سه په یو خبره ډېر زیات حیران شو هغه سه چې پتا ده واده ډېره تازه ده په ما ده واده ماده هیڅ تادي نشته هغه خو نیا بای کې نولم زکا ولی واده کول نه غواړي؟ اسی کله مې سوچ نه دی کړی دې باره کې، که چېرې ته واده کې نو ته به څنګه لږ سره به واده کول غواړي؟ لکه مطلب څنګه لږ دې خوښي؟ دا زه تا ته ولي ویم، دا خو ډېره ذاتي خبره ده. زه ستا دوست نه یم. یه بالکل یه خو بس درته څنګه ویم شرم راځي مالا. او شرم درځي؟ زر زر راته وایا څنګه لګته خوښ. ښه زما زما کنا زما زما ولید غونتی هلک ډېر خوښي. څه د ولید غونتی هلک؟ په مزه وایا، ولید نه ولید پشان. یو خبره ده، ولید یو خبره نه ده کنه. ګوره ولید ښه دی خو هغه ډېر مټکور دی. مټکور؟ ډېر قبرجن دی. او اوسې هم ما ته مخکې نه پته وه چې د هغه واده بل چا سره کېدو واله دی، نو ما د هغه باره کې ډوګسې سوچ نه دی کړی. ګنې ټول وایي چې زما د هغه مخکې نه رشته پخه شوې وه، خو بیا هم ما بد نه دی ګڼلی چې دغه واده بل چا سره کیږي. خو یوه دا، که د هغه رور وی کنه نو بیا خو زه غلی نه کېناستم. د هغه دوست پخه نی؟ ښه به وي خو ستانه بغیر زه د هغه نور ملګری هم نه پېژنم کنه. او ها زلته یوازې نه ومه ناسته، ته هم ما سره ناست وې په خوا کې د ولید په ځای. نو اوس ته ووایا ستا څنګه جینۍ خوښه ده؟ زما څه درته وویل، زما داسې جینۍ خوښه یې چې کله وینم لکه چې د ګلونو باران، چې کله خبرې کوي نو سړی وایي چې بس لګیا دي، چې ورته ګورم نو په دیدنې نه مړېږم. وا ډېر جانانه انتخاب مو دی. هاو یو کار به وکړو، ته مالا داسې هلک وګوره، زه به تل داسې جینۍ وګورم. موږ ته به چېرته داسې جینکۍ او هلکان ملاوېږي؟ دا ته څنګه خبرې کوې؟ او ته به چېرته لټې؟ هر طرف، هر ښار، هر ملک کې، ټوله دنیا کې به وګورو، یو ځای به وګورو. که هغه موږ ته ملاو نه شو نو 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 بیا به مونږ یو بل سره واده وکړو. ټوکې کې آو ट्राई देखो खदे का ना।
پدې خو دومره ډېر دروند دي چې زه خو پدې نه پوهېږم چې په ټول واده کې به سنبالوم څنګه. لږ سات لې اغوندې او هسي هم ته به بالکل ګرځې نه، ته بس ناسته اوسه پلیز. دونه ګرمې کې زه دانشم اغوسته. آی ایم سوري سنا، دا مونږه خاص تاله جوړ کړو. ما نه خوب هم تپوس کړو کنه، ستاسو به دومره ټایم نه ضایع کېدو. آی ایم سوري دا زه نشم اچولی. آجی سدی ها هی سمنا را کمال را کد دا تاسو چرته وړی؟ ها ما دا سوچ کولو چې چینج کم کلر ټیک نخ کاری کنه. کلر ټیک نه دی او کنه ستا خوخ نه دی. پلیز ولید اس پدې خبر باندې بس مشور کو، زما خوخ نشو ما ته زکوی دایو سه. پلیز دا تاسو یو سه. یو منټ ته د مور سره خبرې څنګه کې ستا نو کرنه د چ واپس پی یو سه. ولید پلیز پرېګدا، ما ویلو دیتا نه مورې تا ویو دیتا ل درکو دا به اومدا پسری. ولید پرېګدا مال را کدا مورې دا به اومدا پسری. اخر تا ته سم مساله دا ته به هر خبر ولې بحث شروع کی ما سره تما ته دا بحث کولو بار بار موکر آکے سه چل دې پدی سوټ کې زما کورواله سمره پمینه جوړ کړې دی چې مالې جوړول نو یو پیر خو به مانه ته پوس کړې او کنه. او پلیز په مامانه اورډر مکو چې یو پیر مې نه چوم نه اچوم. سنا دا ټیک هوې کنه، غلطی زمونږه وا، مونږ له دینه ته پوس کول پکارو چې نه دې خوخ نو بس هیڅ خبره نه نه ګوره ته دا بوزا او دیله د دې د خوخي او نوې سوټ واخله بس تومره خبره پریک دی دا خبره. رازا کمون کمون ولید رازا دلته نه کمون کمون. هی پته نشته چې درشه دم لاسه کوي ار سه ګډوډ کړی دی. وا وا شریار وا جی زما کمرې ته څنګه په غلطه کې رالی؟ بس انټی خپل علاوه چې تاسو څنګه یې؟ زه بالکل ټیک یم، خو زه دا سوچ کوم چې په جرمنی کې ستاسو خیال ساتي د خوراک سکا د کور کار وغیرہ وغیرہ. شکر دی انټی، کم از کم چې تاسو سره خو زما غم شته. یو کار وکړه په دې واده کې دوه درې جنې کې ځان له خوخه کا. دوه درې مالا خو یو ډیر نه خو سه یو ځای سو کولیش ک مور پلان وی نو مال خو به سنا سکړو. ولی مونږ مړی یوسو دا ته سوي مونږ به تا د پر ارسه کو ولی مونږ ستا په منی نه یو. رښتیا؟ بالکل، بلکې یو جنې شته زما په نظر کې. څوک؟ ډېره ښکلې او خوش طبیعت ده، ایله به تا سره ولګي. ته ورسره مېلو شوې؟ آو ډېره موده پس، زما خو یقین هم نه راتلو چې دونه غټه شوې بی. نو انټي خبره ورسره وکړه. آو ٹھیک ده، خو یو یوزل خو ته وینه کنه. زه سلو وینم چې تاله دلې زما را فار ډیره ده. خبر او کم؟ آو کا خبره زما فون راواله چې زه اوس مې سس راحیل سره خبر او کم. ها مس سس راحیل سوک د پینکی مور. پینکی تا خو ته ماشو مار وندن نه دی انتی؟ آو پهله ماشو مو خو ماشالله غټه شوی ده. او اسی انتی دانم داسه جبا کن تنه دی تا خو دا غیق بل نم نده شیر یار تا غیق خو بل نم دیر خوله دی اوز نا. آغا ما دا سوچ کولو ها چه تا سو ما دارک پواده که آغی سر ملو گی کنه تا غیق مور اپلا را طول سر ملاقاتو شه. ها آو دا خبر دی خو کا چه تیو گوری کنه لیونه بشی او اسی با مغوی دل ترازی کنه. خدا انتی زبوس لانشم آن تا اس پکر مکوا ستاو دا پینکی خبر پا خواه گنا خواه. آو آو زبار سے سنبھال کم تا ٹینشن مالا. تینک یو انٹی. یو ویلکم. بس که ولید تو خود چرم دا سے نہیں غصہ شوی؟ ریلی سوری موری
هغه بتانه معافي غواړي. ته داسې خبرې ولیکې؟ هغې خو داسې څه نه دي ویلي چې هغه اپولوجایز وکړي. ګوره بچی، ته به ټول عمر هم د هغې سره تېرې، او ښه به دای چې ته اوس نه د هغې د خوښې او ناخوښې خیال ساتې. آی ډونټ نو، هغې چېرته داسې نه دي کړې، پته نه لري چې ولې داسې کوي. هوم سیک به وي، هسې هم ټوله ورځ په کور وي، چېرته ځي راځي هم نه. او هغې ته زه هم داسې وایم چې کله کله بار موزره وزه. اوس چې څه هم دي، هغه بوزه ځان سره او د هغې د خوښې جوړه ورله واخله. څوک چېرته ځي؟ ولید ځي، ثنا بوزي جوړه ولا اخلي، د هغې دا خوښه نه ده که نه ځکه دا دای خوښه نه شوه. دا خو دومره ښکلې جوړه ده خاله. د دې دا رنګ خو وګوري، د دې دا ډیزاین. خاله دا زه واخلم. د ناوي سوټ دی، ته به په دې سکې سستا واده خو نه دی که نه؟ ضروري خو نه ده چې په ناوي توپ کې واچوم. وی د هلک د ترور لور یم، اچولی شم د ده په واده کې. بدل شوی ته؟ زنیم بدل شوی، بالکل هاغه شانته یم. ته بدل شوی. زه هغه څنګه؟ دومره بدتمیزه خو ته نه وې. زه بدتمیزه اوسم نه یم، بس غوسه لګه ډیره راځي مالا. د واده نه پس خپل رویه چینج کولې چې داسې بجون نه تیریږي. بس صرف زه خپل ځان بدلوم، ته به نه بدلېږي. ما څه کړي دي؟ چا سره مې بدتمیزي کړې؟ چا ته مې بدرد ویلي؟ زما خو کور والے دي. دا چې څه کېږي نو په ما باندې هم ښه نه لګي، خو زه د مور پلار اک یو زوی یم، دا هغې هم په ما باندې څه حق دی. ته چغې څه له وخې دې کې غلط څه دي؟ خوشو چې دا بور خلق لاړه کنا. دا خده دا نور څه خده؟ دا یوم خده. ها تام خده. بل ته ډېرې خبرې کې استاد خو هم ګوره خنه را. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زرازم تاسو دلته څه کوئ؟ واو، ډېر انډرسټینډینګ جوړ شو ستاسو، او دا په کومه لهجه کې درسره خبرې کولې؟ ممی تاسو دلته څنګه؟ زه تا په دې حال کې نشم کتای. ممی زه ډېره زیاته خوشحاله یم، او ستا دې خبرو سره څه کارم نشته. هغه خو زه تا وینم چې ته څومره خوشحاله یې. اوس هم وخت شته، پرېږده دا د واده ماده دا کیسې، راځه ما سره. ممی هغه ډېره زیاته ما سره مینه کوي، او زه هم ورسره مینه کوم، بټ خو څو ورځو شو ډېر زیات بدل شوي دي. بدلېږي به ولې نه؟ وګوره هغوی ته څنګه یو بل سره ګپ لګئ. تا سره چېرته داسې په خندا خوشحالۍ خبرې کړې دي؟ ما خو چېرته نه ده لیدلې. دا هماغه جینۍ ده که نه چا سره چې په وړوکوالي کې کوېدن شوې وه؟ داسې خو نه ده چې د وړوکوالي مینه بیا را تازه شوي؟ ته غلطي کوې لورې، ځان له دوکه ورکوې ته. اوس هم وخت شته دی ومنه زما خبره. ممی څنګه پرېږدم دا هر څه؟
صرف یو زلتے تا پوسو کم چھے دا ہر سما سر دے والے کئی پلیز تاسو سواخ لے جانا تھینک یو ہسی خوش ہو چی تاسو راغلی ٹولو پختنو کولا پا نگریزو کی چی دا جنی مور نشتا بس ما تا سنا دی رضیا تیادی تا اخپلی لور لراغلما ما خوی چی ستاسو رات لو سر بدا خوش آلی شی دا خو آغا شان خپا دا تا تا خپا تا دا چی زما دا خوش آلی تعلق سر ردی دیکھو ما تا بل سویلی چستا دا خبرو دا منو لپو وجہ ہمیشہ دیتا نقصان شوی دی دیتا سنگا خبری کی دا وعدہ دی حالاتو کی نشکی دی دا سنگ خبری کی تو بلو رز وعدہ دی اتوی چی فاتن نشکی دی ہرا پیرا وے چ چل نہ راضی او بہم گاٹی یہ خبر ارتو کو چ گیم نہ درز نو ڈیرا پھے دی ولی چ تا تا پتہ نہ لگی چ غلط لگے کسے لگے نو خوشی ہا نو ڈیر سد اس دکڑ چرتا یار لیس دکو زلا خبر کو کولے نشم تب چاتا دخپل زلا خبر ا کے دایا وا خان مانے پٹے ہاں تو ما تا داس لگے لگے استا ما تا خپل وعدہ ویلیو تما مینا ویلو شروع شوی دا سخت دا خوزو پشان گیلے دے اوکلا خیر دے موایا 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 خوش آلیم در پان دے یہ تم دا چاپا مینا کی ڈوبے اب اسا معمولی چنے نہیں آو معمولی خونہ دا لیرا بدل لگا ڈیرا گرانے بھی چاہتا تھا خبر کو پتہ نہیں لگی چیز پہ اور سنگا کلا کو خبر چاہتا کہ سنا تھا نور چاہتا سنا تھا خبر خبر کڑے میں دا سو سو پہ رے پتہ نہیں چیز اصل خبر او کہ ذہن رہتا بھی چور تو آیا اسے یار ماتا نے دیا چی مادا سنا سرا کلیا مینا کر یادا غی سرا مو دا پیسا لیا میں اکلا چیز تا سرا وادا اے رو رہلو گور دے بس وعدہ دے چتا خبر نہ کہ نو ڈیرا وخی پر ایک دچ زل تشکم یار چ بیا پ دامو کمی لو شو کنا مون یو زے سکول تے تلی یو زے مکر جو اٹ کو یو زے جواب مے لو شو مون دوان دے یو بن نہ بالکل نہیں جدا شوی پتہ نہیں لگی ہم دے لمدا محبت رنگ بار کو آئی ڈونٹ نو یا تو بالکل ٹکوے وہ ڈفرینٹ حلقوں کی محبت پکار دے دا صحت تا پارا ڈیر زیاد خوبی جنو اثر رنگین بھی خبر اور رو رہا ما معاف کا کوئی شکر نہ دا سا فضل خبر کیا یار کسبا سا مسئلہ جوڑا شو نور سبا زما سر لرازی تول بوئی چی ماستا ماز گو کی دا خبری چولی زکا دا حیر کا چی ما در دا ویلیو دا دو مختلف ذہنونو پا مز کی مینا کی دل پکار دی زدم مال خوب رازی و ها دا وادنا پس ہر سا ٹک شکر نالم یو من ریدا زما خبرہ ہو رہی یار فضل خبری کی مڑا شہریار زدہ بلچا سرا زبلچا سرا مینا کو
हां चार तरवाने अखवा शाह जमा कर दे थोड़ी जरूरी खबर सर सही दबिया बे ओके उस कल के इंतजार कई रुस्तो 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 कला जे हर से भी कना नन खुब जर से दा खबर से जरूर को पता नहीं तो वली सना जमास्ता चॉइस बिल्कुल खख ना शो वली दा संग जोड़ा दे अगस्त दा नावे तो अला दा से वे देखो पखपला दवा दे जोड़ा खख करे बा او زمون ته ټوله هم خوخه ده تاسو ته نه لګی چې د ناوې جوړه لګه ډکه پکاري بالکل تاسو ټیک وایې مونږ د ناوې د پاره یو درنه جوړه جوړه کړې و خو هغه د سنا خوخه نشوه دا خو هسه کومه کله ده کنه خیر هغه جوړه چرته ده جی اکچولی هغه د سنا خوخه نه ونو الیش بالم ورکو دا سمره جيبه خبره ده چې د ناوې جوړم بلچاله ورکړل چې جوړه کړې مو ناوې لدا ناوې لا چول پکار دی دومره په مینم ورل جوړه کړې دا بس ته پرې دی دا بس دایلش واغه سوت خوښ شو هغه به واغون دی دایله بزبل والم نه نه انټي بالکل ټیک وای د ناوې جوړه دا هم هغه دی واچي انټي زه اوس راوړم هغه دا سوړ زما ډیر خوخو خو اوسې سنا په خپل واده کې چول غواړي اسې وکو هم دا غي خو بس زما خوښ شو او ما ته به هیڅ نه لګي چې زما سې خوښ شو به زما نه واپس واغستل شي بیا دې کې دا څه دي زبدل روړم کنه هم دې بشا نه نه ما سره نور ډیرې جوړې دي دا دت خنوی کم عدت دا انسان تا بیا بیا آغا نمیلای ویسا چاگا گواری و تو سا گواری ما تا آغا ملاو شوی نوی چی سما گوخت دی زکو سا دتا شوی اما سمرا بدا خبر دا آغا سو دیری جت کلو دا لیچ با خوخوز پی آغا گوندی او تاسوی تی واپس راخ لی پا دے با خپشی دے که دا خفگان سا خبر دا او ما خو سوچ کو چی تا با دا سنا سای رخ لے تا خدا لشبا سای رخ لے پا دے که دا سیڈا غستو سا خبر دا اغا سور تا دے نو خواخ دا خو نا پویا دا او اسے هم دے تا پا هر فیصلہ کی زما ضرورت رازی او چی کم فیصلہ دا زمان بغیر کی حقی که دے تا نقصان رسی دیکھو ما تا بل سویلی چستا دا خبرو دا منو لپو وجہ ہمیشہ دیتا نقصان شوی دی دیتا سنگا خبری کی ولید پلیز کتا دا سی پا وڑا وڑا خبرا غصا کینو ہم دا خو زم ویم پا وڑا وڑا خبرا چی پا کم کور کی جگڑی وی پا حاغ کور کی با انسان جون سنگا تیرے دا سنگ خبری کبی تا سگورا دا سی وڑی وڑی خبری خو کی اسی دا خبر زیاتولو سزور رتے ہاں سزور زه خبره زیات هم زه خو پریشان یم چې د دې زیړ رنگ ته وګورم ولی څه چل شوی دی په دې باندې ته دې مخ ته ګورې نه دا څه ته جوړ شوی دی د ناوي شکل داسې چې په واده کې دوه ورځې تاسو داسې ولی وایې مونږ خو د سنا بهر لحاظ خیال ساتو او هغه خوشاله هم ډیره ده خوشاله لکه په غور ورته وګوره دا ته خوشاله ښکاري دلته راتلو نه پیله ده داسې بس
ګورئ دا واده په تیارو کې خو انسان ډېر ستړی شي نو ځکه ستړی دا ستړیوالی نه دی خامخا سشته دی چې دا یې زمانه پټوي ته د دې نه څه پټې لږ خو ورته ووایه ولید پلیز یو منټ مورئ چې نن هر څه دلته کلیر شي نو ښه به وي کله نه چې دا راغلی ده نو ستا موډ خراب شوی دی نه مخکې ته ټیک وې داسې هیڅ خبره نشته زما موډ الله نه خراب دی چې کم ټایم نه تازه اګنور کړی یم ما ته د کله داسې اګنور کړی هر وخت زه تا سره یم هره خبره زه ستا منم او ته وایې چې تازه اګنور کړی یم که خبره یې منې نو د کمې په دې باندې احسان کوې ته تا سره واده کېدو واله دی او دی خپل هر څه پرېښی دی دلته راغلی ده ستا دپاره ما ته ستا د ویلو د دې خبرې ضرورت نشته چې دی زما دپاره څه کړي او ما دې دپاره څه کړي ته وګوره ورته د واده نه پیله دا حال دی نه د واده نه پس پسې تاسویل ته داسې ما لپاره څه کړي دی چې ټولو خلکو په مخکې په ممنې اثباتې ګوره زه په زول بیس نه کول غواړم سنا ته د باس نه ځکه یارېږې چې تا سره د دې خبرې څه جواب نشته دی تاسو پلیز دا خبره ولې دومره زیاته وایي دا واده دې حالاتو کې نشي کېدی دا څنګه خبرې کې ته بله ورځ واده دی او ته وایې چې واده نشي کېدی واده به هم بله ورځ لکېږي دغه فیصله به سنا کوي سنا بچی ته ولې چوپ ولاړې څه خو وایې کنا سنا او کنه د زړه خبره تر روزانه جړه نه خدای شي په یو ځل وجاړې ته سنا چرته لاړې دا دادا سي ولې لاړه سيو نوي سنا سنا سما خبر اورا دا پتا باندې سو شو دا یاوې عام جنې بشن اوخ کې توې لګیای آی جسٹ کانټ بیلیو اٹ مام آی ریلی کنفیوز زه تا سوچم نشم کولی چې د ولید او د الیش په پمنس کې سدی الیش با او ولید تر مینځ چې سنشت ده نو بیا د ولید هغه اٹیټیوډ او موډ څنګه بدل شو پهل خو تا سره چرې په سخت لهجه کې خبرې نه دی کړې بټ مام هی از ویری سټریټ فورورډ که داسې څه خبره ونو هغه ما ته هر څه صفا ویلی وو ستا دماغ خراب شوی دی د واده نه دوه ورځې پهله به هغه تا ته وایي چې ځه واپس لاړه شه زه تا سره واده نه شم کولی زما بل څوک خوښ شوی دی نه هغه به تا سره واده کوي ستا ژوند به تباه کوي او بیا به تا ته وایي چې لاړه شه بیا او بیا ته به ټول عمر ژاړې او تو کلی لاړې خولې ته واپس نه راځي سنا څه ووایه ممی مالک ساتله یوازې پرېږده پلیز که ته هم داسې غلی پاتې شوې نو زه خو څه ټول به دې یوازې پرېږدي سنا سنا څه خو ووایا ما د خپلې الیشبا دپاره رشته وکته نیابې الیشبا دپاره رشته مکته خو څوکو شهریار بہتر فیصلے کول والے جسم کے خکے مستا د ذات نا امید نیو رازا شیر یار بچی رازا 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 یا بی ہاں ما تا سرا تاسو خان دی ولی نه نه بس اسی ته وایا تاسو ویلو لراغلی ها تاسو سره به خبره کوله ها نیا به ما دا ویل چی تاسو د کور مشر ای او مون ټول ستا خبر من او
تاسو ته یو خبر کوم. ښه بچی وایه څه خبره ده؟ اوف نیا بی ما اخر بچی داسې څه خبره ده چې اونخه ته پکې ها؟ نیا بی زالش به سره واده کړو. ولې دا خپله نیا درته ماشومه ښکاري څه؟ ټوله راته پته ده چې دونه ورځې نه په دې کور کې څه کېږي. مسلسل د هغې نه مخکې وروستو لکه د باڼې چخ تاوېدې درو خو نه ویم که نه. ښه ټول ملک خبرولو نه پس زه پاتې وم څه ها؟ نیا بې تاسو ته پته وه. ګوره د مشرانو نه خبرې نه پټېږي، تا درته ویم ګورې. ښه دا ووایا علیشبا ته ویلي لی تا؟ نه نیا بې دا خو غم دی که نه، بیخي نه پوهېده. زه ورته خبره راواچوم، اپې اړه پروا نه کوي. بچي ښه پوهېده، خو ساده ده هغه. خو ته بې فکره شه، ستا دا مسله به زه حل کوم. ښه، تاسو به وکړئ مدد؟ ګوره سنا او ولید سره به ستا او د علیشبا واده م کوم. رښتیا؟ مطلب بله ورځ؟ او بچی ما چې ووینو کېږي به. نیا بې خوشحاله اوسې، زه دا دس ولید ته ویم او راځم. ښه یالله، ستا د ذاته څوک بې نیازه کېدی شي. راځه. خیر خو دی؟ نن د ټولو ما سره سنا څه ضروري خبره ده؟ د ټولو بل چا هم دته څه وویسه؟ تاسو ته څه پته چې زه ضروري خبرې لر راغلی یم؟ کړوسې یې زما تا یاد ساته ګورې. خو ستا دپاره ما سره نن یو خاص خوش خبرې ده. رښتیا؟ څه؟ شهریار نه دی ویلی تا ته؟ شهریار نه څه یې وی؟ ښه بچی ګوره، اوس په ته یوازې زلمی نه جوړېږي. په هغه وخت، په هغه موقع، په هغه تاریخ به د شهریار هم وادي. وات؟ چا سره؟ علیشبا سره. او دی کته خوش خبری دو که نه؟ پته نه څو ورځو نه یې دا خبره په زړه کې پټه ساتلې وه. د علیشبا رضا ده؟ رضا به شي، زه به اوس څه خبره وکړم. ها رښتیا تا څه خبره کوله؟ د خوشحالۍ نه مې د ذهن نه ووته، پته نه لګي چې څه مې وی. چې درته یاد شي بیا راته ووایا، زه خو لاړم چې سم راته دا خوش خبري واورم. راځه ته هم راسره لاړ شه. زه درځم. ښه زه درنه ورغلم. داسې طریقه ده؟ داسې هم لاسه کېږي سو؟ د واده کارډونه تقسیم شوي دي او یاسر ته هم د هېڅ پته نشته. یاسر ته د ویلو هېڅ ضرورت نشته، دا دونه غټه خبره خو نه ده. دا څنګه خبره کې سمرا؟ درې ورځو پس واده دی او ته وایې چې دومره غټه خبره نه ده؟ هر څه به ټیک شي، خو رمشه تاسې ځان له خپل زړه خوړو. پته نشته، زه خو یېرېږم چې ضرور به څه کېږي. تا سوچ کړی زموږ به څومره بې عزتي کېږي؟ زموږ بې عزتي به پسه کېږي، او بیا زموږ ټول خپل خپلوان را روان دي. موږ خپل خاندان ته ډېر ښه معلوم یو. زموږ ولید کې کمی داسې دی، ګوره په جذباتو کې څه غلطه فیصله ونه کړي، د صبر نه کار واله. اوکې نیا بای راله. مبارک مشه، ما سره ستاسو د پاره ډېر ښه سرپرایز دی. سرپرایز؟ نیا به د څه سرپرایز؟ دلته موږ د پریشانې نه مړه کېږو، وایي څه سرپرایز دی؟ ما ته یې هم نه ویل، راته ویل د مور مخکې به درته ویم. اوس خو وایه نیا به. ګوره داسې سرپرایز دی چې ستاسو د ټولو به هر یو پریشانی ختمه شي.
ما دخ پلے لشبا دا پارا رشتہ او کتا نیابے لشبا دا پارا رشتہ مو کتا خسو کو شیر یار زمون شیر یار ہاں ہاں خو نیابے شیر یار اغمات پخ پلویل چیت داغ خوخی و تاثر واده کول واری داغ پخ پلویل آو که نولی خو نیابی دا اغا دا دا سنگا دا ساغ دغا که منی گورا لی دلیا لکتی دا بچپن نی پی جنو او بیا که منگو وارو نو دلتا پاتی کی دیم شی چی سونه ورزی رشتیا خدا دی چی ما دا لیش با دا پارا دا ولید نه بغیر دا بلچا سوچ نده کرده نیا بیٹی خوئی او حسی هم دا دی خبر گیرنٹی خود اللہ زوم در کولیشم چی شهریار با دا ولید نه زیاد زمونگا خبر منی علیش بابا چی تا وایا ستا سنگا خو خدا زبا سو ما زخوخ پا خپل پا یودوا که حرانه منی آبای گورا صفا صفا خبرو کا آو یا نه ها زه سم نه وایم سچې مې مور وایي زه به هغه کوم زه بچی دا خو رضا ده اوس ته ووایا ښه نو بیا ټیک ده اولې ما له راولې چې زه ته دا غوږونه راکاږم ما ته یې ویلې نه شو ما نه ولې شرمېدو دې ته وایي نصیب بس ګوره اوس فټافټ تیاری وکې اول زمان مسیلې په نکري زه دواړه لاسونه سره کې او یو خبره بله دې له به ما هغه شان رڅه کوې څنګه چې تاسو سنا لیکړي دي ولې نه بچی لگا دی خوارا شا لوری تو خوشحال خوئی کنا ماشاءاللہ